First of all, dear students, let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Today we are going to start the third lesson of Unit 8, and this lesson is in your Grade 8 English book, page 83. ګرانو زده کوونکو، تاسو ته ښه راغلاست وایم. د سختنطلا په نامه یې تر ټولو مخکې پیل کوو. نن ورځ موږ دریم لوست د اتم څپرکي لولو. ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په 83 پاڼه کې دغه لوست دی. کتابونه مو راخلاص کړئ. Turn to page 83 and let's start the third lesson. کتابونه مو راخلاص کړئ. راځئ چې دریم لوست د اتم څپرکي ولولو. Before to start a new lesson, let's have a short look to the previous lecture. At the previous lecture, which was Unit 8, Lesson 2, we have studied about 3 sections. The first section was vocabulary, the second was speaking, and the third and last one was reading. نو زده کوونکو تیر لوست هم یو کتنه کوو. په تیر لوست کې موږ چې اتم څپرکي دوهم لوست و 3 برخې مو د لوستلو لپاره درلودې، چې د vocabulary برخه وه، د speaking برخه او د reading برخه هم شنان وه. دا مو ولوستلې. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 8, Lesson 2. Here we have 4 sections to study about them. The first section is reading. Speaking is the second section. Vocabulary is the third section. Listening is the fourth and last section. د نن ورځ لوست کې هم موږ 4 برخې لرو د لوستلو لپاره، چې reading لوستلو برخه ده، speaking د غږیدلو برخه ده، vocabulary د لغاتو برخه او listening برخه هم لرو د اوریدلو یا هم د غوږ نیولو. So we will start from the first section. But let's have a short look to the previous lecture homework. تاسو ته په تیر لیکچر کې هومورک چې درکړی و هغه ته هم یو کتنه کوو. هلته ما تاسو ته ویلي ول چې هغه جملې بیرته ریرایټ کړئ. هیله مند یم چې تاسو هغه هم ترسره کړي وي. 2 شمیرې ما تاسو سره کار کړی چې د purchase په اړه تاسو دلته یې وینئ. د purchase په ځای موږ buy راوړه، یعنی her brothers پلوشه and her brothers love to buy different kinds of food. هلته اوله کې purchase different kinds of food او ترڅنګ دوهمه جمله هم ما تاسو ته کار کړې وه چې they start buying milk, cheese and butter. بیا دې په ځای د milk, cheese and butter په ځای dairy products راته. ترڅنګ درېمه او څلورمه جمله چې تاسو کورنۍ دنده درکړې وه، نو که چیرې نوي کار کړي نو راځئ چې زه تاسو ته کار کومه. درېمه شمېره کې there is a long line. So she has to wait to pay. وای هلته یو اوږد قطار دی، نو دې لپاره هم هغه باید په تمه پاتې شي چې پرداخت وکړي. نو د لاین په ځای مو کیو راوړو. There is a long queue. کیو هم قطار ته وایي. So she has to wait to pay. نو هلته وایي اوږد قطار وي، د دې لپاره هم نو هغه په تمه پاتې کېږي چې پرداخت وکړي. څلورمه شمېرې کې هم موږ د fight په ځای argue راوړو، یعنی پلوشه's brothers fight about things to buy. پلوشه او د پلوشې ورونه له یو بل سره جنګ کوي چې څیزونه واخلي. نو fight په ځای argue راوړو، بحث راوړو، ځکه د argue هلته سلیکټ شوی وو، انډرلاین شوی وو. نو پلوشه's brothers argue about things to buy. دا هم ستاسو کورنۍ دنده وه، لږ ستونزمنه وه، ما تاسو ته کار کړه. نو اوس د نن ورځې لومړی لوست پیلوو. دلته سی سیکشن د ریډینګ د همغه تیر لوست د بي سیکشن خو کورنۍ دنده وه. سی سیکشن کې تاسو ویلي چې put in the correct adverb of frequency. وای تاسو صحیح یا هم همغه سم او درست adverb of frequency د قید frequency وای put in کې وای چوي په دغه جملو کې. جملې د خانخالیانې دي چې د family خانخالي needs to truly because they have a lot of groceries. The family often needs to truly because they have a lot of groceries. وای کورنۍ غالبا 2 کراچیانو ته، همغه لاسي کراچۍ چې په سوپر مارکیټونو کې وي، هغوی 2 دانو ته غالبا اړتیا لري، ځکه چې دوی ډېرې خوراک فروشیانې اخلي، د دې لپاره چې د دوی خوراک فروشیانې هم ډېرې وي.
یعنی دوی خوراکه مواد ډیر وي او دوی اخیستي وي هماغه خوراکه له خوراکه فروشان نه. په دومه جمله کې پلوشا's mother خانه خالی goes to the meat section in the supermarket in the market. Palwasha's mother usually usually goes to the meat section in the market or supermarket. Both of them are the same. نو دلته usually راځي معمولا وای پلوشا مور معمولا د غوښې برخه ته ځي په مارکیټ کې ځکه هلته موږ لوستلي ول. درېمه شمېره کې بیا راځي چې پلوشا خانه خالي here we should put in always. Palwasha always checks the shopping list. Palwasha تل د اخیستلو یا د پیریدلو لیست هغه چک کوي چې هلته یو never forget to check لیست کنه هغه هیڅ کله هم نه هیروي. نو دلته چې د تل چک کوي نو هیڅ کله نه هیروي او تل چک کوي دا سره یو شان دی یوه معنا لري. سو پلوشه always د always adverb of frequency موږ دلته راوړو. څلورمه جمله ده چې پلوشه's family never راوړو shops at the same place. د پلوشې کورنۍ هیڅ کله هم په یوه ځای کې اخیستل یا پیرودل نه کوي. نو دلته never adverb of frequency راځي. پنځمه جمله کې هم sometimes راځي. She sometimes finds the checking counters empty. وایي ځینې وختونه هغه د چیکینګ کاونټر هغه ځای چې چک کوي کوم شیان تاسو اخیستي هغه خالی ویني. ځکه هلته راغلي ول چې تل rarely یعنی کم وخت هغه خالی وي ځکه اوږد قطار وي د پرداخت لپاره. نو دا زموږ د ریډینګ برخه وه. د تیر لوست سی سیکشن هم تاسو تمه کار که. د نن ورځې د لوست سپیکینګ برخې نه پیل کوو. د سپیکینګ برخه کې تاسو ویلي چې in groups په ډله کې. Can you guess who he or she was? آیا ګمان کولی شي چې هغه هلک یا نجلۍ یا مؤنث یا مذکر څوک وو؟ دلته بیا دا عنوان ده د سپیکینګ د برخې په ډله کې. تاسو ته بیا ویلي چې one of your classmates describes a famous person of the nation without taking his or her name and the others say his or her name. دلته تاسو ویلي چې یو ستاسو له ټولګیوالو نه به یو مشهوره کس ډسکرایب کوي شرحه به یې په اړه ورکوي هغه هم د ملت مشهوره شخص چې وي زموږ او ستاسو بیا without taking his or her name پرته د هغه یا د هغې له نوم نه او بیا وروسته دا نور به بیا په ډله کې د هغه نوم وایي. مثلا دلته ما تاسو ته یو کس په اړه راوړي دي چې تاسو ته یې زه لولمه او دا کس تاسو اوس وپېژنئ چې چا په اړه زه لوستل کومه. I'm talking about the person without taking his name. He was born in 1673, died by the age of 42 in 1715 after he established the power of the Htaki tribe in Afghanistan. His father, Shah Alam Khan, was a famous tribal leader of Htaki tribe in Kandahar. He defeated the Persian Safavid in the southeast and Mughals of India in the east of Afghanistan. After achieving the independence of Afghanistan, he did not accept the title of king or emperor. Rather, he preferred the simple word of Mashar, meaning elder of the people. دلته ما تاسو ته د یو کس په اړه معلومات درکړل چې هغه په 1493 کې زیږېدلی دی په 240 کلنۍ کې مړ شوی دی او په 1915 کې وفات شوی دی. ترڅنګ کله چې هغه د هوتکیانو د قوم هغه بنسټ کېښود په افغانستان کې بیا هغه د هغه پلار حتی چې یو مشهوره کس و شاه عالم خان یو لیډر و یو مشر و د هوتکیانو په کندهار کې او په دوام سره یې هغه حتی فارسي صفویانو ته هم ماته ورکړې وه په ساوت ویسټ کې یعنې په جنوب غرب کې. ترڅنګ هندي مغولانو ته یې هم ماته ورکړې وه په ایسټ کې یعنې په شرق کې د افغانستان په شرق کې. کله چې هغه خپلواکي ترلاسه کړه د افغانستان نو بیا یې نه قبلول چې د شاه یا د امپراتور لقب ځان ته واخلي او د دې ترڅنګ هغه لومړیتوب ورکوو د مشر کلمې ته چې
د معنی هم د قوم د مشر په معنا ده. دا معلومات ما تاسو درکړل، سو تاسو یې ګس کوئ چې دا څوک و. ګس کولی شئ که نه؟ ګس یې کوئ، فکر وکړئ چې دا څوک و. حتما دغه کس په اړه همدغه معلومات ما تاسو وړاندې کړي دي، نو تاسو فکر وکړئ په همدې ډول باندې تاسو نورو کسانو په اړه ووایئ. ښه، ستاسو ټولګیوال حسین نه هم یو پوښتنه راخلو، بیا مخکې ځو. مهرباني. ښوونکیه انډیپندنس څه معنا لري؟ ښه، ډېر ښه. دی وایي چې انډیپندنس څه معنا؟ انډیپندنس چې د خپلواکي ته وایي. مثلا after achieving the independence of Afghanistan، وروسته له دې نه چې د افغانستان خپلواکي ترلاسه کړه، انډیپندنس خپلواکي ته وایي. نو اوس راځئ چې بله برخه ته لاړ شو ګرانو زده کوونکو، وکیبلري سیکشن ته ځو چې دلته تاسو ته ویلي write a verb that is used with each given words. Then add one or more words for each verb to make a sentences. وای تاسو یو verb یعنی یو فعل ولیکئ، بیا هغه هم له دغه کلمو سره چې تاسو درکړل شوي له دوی سره استعمال کوئ. بیا وروسته 2-3 نورې کلمې هم ولیکئ او فعلونه هم ولیکئ، بیا یو جمله جوړه کړئ. مثلا لومړی شمیره ده هوم ورک، ما یې تاسو ته 3 دانې جوړې کړي دي، نورې بیا تاسو جوړې کړئ. دا ستاسو کورنۍ دنده. بیا د listening section ده. مثلا هوم ورک، he is finished his homework last night. The holiday دومه شمیره ده، we are going to Bamyan on a holiday for 1 month. Noor stays at home to clean the rooms in holiday. نور په کور کې پاتې کېږي چې کوټې پاکې کړي، هغه هم په رخصتیانو کې. څلورمه پنځمه جمله یې تاسو جوړه کړئ. نو راځئ چې بله برخه ته هم لاړ شو چې د listening برخه ده. دلته یې هم زه تاسو ته 2-3 دانې کاروم، نور یې بیا تاسو کار کوئ او ستاسو کورنۍ دنده هم د listening section 3مه، 4مه، 5مه، 6مه، 3مه یې ما تاسو ته کاره کړی. نو په لومړي سر کې تاسو د listening په section کې ویلي چې A برخه کې complete the sentences with the names you hear. وای هغه نمونه چې تاسو اورئ په هغه باندې ډک کړئ. نوټ کې ښوونکي ته ویلي چې نمونه به زه تاسو ته وایم، ډکوئ به یې تاسو. نو لومړی جمله ده چې شفیقه was going to the market when Ahmad called her. So you should write the name of Ahmad at the space. نو تاسو د احمد نوم په هماغه خانه خالي کې ولیکئ. دومه جمله father bought a kilo of meat from the butchery. وای پلار 1 کیلو غوښه له قصابۍ نه واخیستله. 3مه شمیره یم زه ډکوم، بیا مخکې ځو. The third number is in the butchery he met his friend. په قصابۍ کې هغه خپل ملګری ولیده یا ملاقات کړ. نو دا زموږ د نن ورځې لوست هیله مند یم چې د نن ورځې لوست مو ښه زده کړی وي ګرانو زده کوونکو. At the end you have a homework too. Your homework is the 4th, 5th and 6th number of listening section. So you should complete these sentences by some names. ګرانو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده هم د listening د section 4مه، 5مه، 6مه برخه ده. تاسو یې ډکې کړئ او په اسانۍ سره لکه څنګه چې ما تاسو ته کار کړ. نو تر دې چې بل لوست لولو تاسو به سکتن ته لاس سپارم، ښې چارې ولرئ. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.